Bismillahirrahmanirrahim. The indicator saha, indicator range. Patera video ke mung pade bandi bahas kareo. Ke mung sara indicator da mung sara dua ta tumara lari. Ada dua ta tumaru na deo indicator da khpal mans ki pa equilibrium ki. Pata adul ki. او پدی کې یو ټاټومر چې دی بیا د تزیه کې دو سره ډیسوسیشن چې دی د هغې سره په تعدل کې نو یو ایکولیبریم ون دی او بل ایکولیبریم ټو دی نو یو ایکولیبریم ون شو بل ایکولیبریم ټو شو دغه ون ایکولیبریم چې دی دا د دو ټاټومرونو ترمنځ دی او ایکولیبریم ټو چې دی دا د یو ټاټومر او د هغه تزیه شوي شکل ترمنځ دی نو هغې دپاره مونږ فارموله راسې وه چې پیچ مونږ سره مثال کېږي پی کا ماینس لاګ غلظت د یو ټاټومر په تیزابي محیط کې تقسیمې غلظت د ده په قلوي محیط کې نو تیزابي محیط کې د غلظت یا نه تجزیه شوي حالت کې د غلظت او په تجزیه شوي حالت کې د غلظت نو که چېرته مونږ مخکې مونږ ویلي وو چې په تېره ویډیو کې مونږ سره 55 نه مونږ شروع کړې وه هغې وخت کې د انډیکاتور رنګ چې یو بینب شو نو مونږ که د ده غلظت مونږه د 50 نوي سو یو نوي ته نو مونږ سره به یو نوي وي سو او انډیکاتور په منفي حالت کې یعنې تجزیه شوي حالت کې دغه فیصدي نه وي نو مونږ سره دغه قیمت راځي پیچ مثال کېږي پی کا ماینس یو او که چېرته د انډیکاتور پی کا قیمت 15.6 وي نو د دو پی ایچ قیمت راځي 0.6 او دې وخت کې به مونږ سره تیزاب چې دی مونږ سره محیط دغه چې دی د محلول رنګ چې دی دا مونږ سره سوري د محلول رنګ به څه شي مونږ سره ریډ به وي اوکې اوس که چېرته مونږ د دوه فیصدي نور هم زیات او مثلا یو نوي نه زه ځم اته نوي ته زه ځم او دته دوه شو صحیح ده یا مثلا نه نوي ته ځم او دته به یو شي یا نه نوي اشاره یا نه ته ځم او دته 0.4 یو شو نو که هر څومره زه اسید اضافه کوم نو ما سره کلر چینج چې دی هغه سترګې چې دی د هغې ترمنځ فرق نشي کولی یعنې یو نوي پر نه او نه نوي اشاره نه تقسیم په 0.4 او دې ترمنځ فرق نشي کولی نو که هر څومره اسید ته اضافه کېدې نه وروسته نو په کلر چینج چې دی د محلولو هماغه سور به وي صحیح ده نو کوم رنګ کې چې تغیر راځي هغه سترګې د هغې احساس نشي کولی سره د دې چې مونږه د محلول چې دی هغې پی ایچ دی د غلظت د انډیکاتور د نه تجزیه شوي شکل هغه مونږ زیاته وو او غلظت د انډیکاتور په قلوي شکل کې چې هغه انډیکاتور منفي یو دی د هغې کمه وو صحیح ده نو مونږ سره څه خاص چینج چې دی په پی ایچ کې مونږ سره څه راځي نه راځي نو دې وجې نه که چېرته پی ایچ قیمت مونږ سره کمی د پی کای ماینس ون نه صحیح ده نو مونږ سره انډیکاتور منفي چې دی په محلول کې هغه په رنګ باندې کوم اغیز نه کوي صحیح ده که چېرته مونږ سره په دې شرط کې چې پی ایچ مونږ سره کمې د پی کا ای ماینس ون نه نو تجزیه شوی انډیکاتور چې کوم دی چې هغه مونږ سره قلوي محیط کې هغه په رنګ باندې کوم اغیزه نه کوي نو مونږ سره بلو الکلاین فارم چې دی چې هغه این ټي دی یعنی بی قلوي شکل د انډیکاتورو صحیح ده نو هغه مونږ سره ډیټیکټ کېدو وړ نه دی د تشخیص وړ نه دی که چېرته د غلظت 0.4 یو په اندازه یې په نسبت د اسید صحیح ده اسید ما سره 9.9 دی او انډیکاتور
منفی چې دا غل زت چې 0.1 دی نو منګه دغه انډیکاتور منګه ډیټیک کولې نشو کین ناٹ بی ڈیٹیکٹڈ cannot be detected مونږه تخصیص اولای شو اوکی نو دا موږ سره دویم حالت اول حالت دا چې 50-50 چې دغه ویډیو کې موږ ډیسکس کړو دریم حالت موږ سره کچر ته موږ سره د نتزې شوې انډیکاتور غلزت چې دا کمې په نسبت د تزې شوې انډیکاتور یعنی موږ محلول چې جوړ کړی قلوي نو که قلوي موږ جوړ کړی نو غلزت د انډیکاتور چې موږ سره نی تزې شوې د غلزت به کمې په نسبت د غلزت د چا دا انډیکاتور چې تزې شوې نو کله چې موږ محیط چې دی هغه قلوي کو صحیح ده مخکې خو 50-50 خبره وه بیا مغه خبره شوه مخکې 50-50 خبره وه نو دې وخت کې رنګ چې دی هغه وایلیټ و بنفش رنګ و اوس د ده غلزت زه وړمه زیاتومی انډیکاتور منفي غلزت چې دی دا زه زیاتومه نو کله چې موږ قلوي چې دی وایلیټ سالوشن ته واچو صحیح ده نو ایکولیبریم چې دی دا موږ سره شفټ کیږي په کمې خواته ښې خواته ځي ځکه موږ سره ګوره لکه نو موږ سره ایکولیبریم داسې چې ایچ آی این ټي چې تزیه شوی نه دی او دا په ایکولیبریم کې دی د یو ټاټومر سره او هغه په ایکولیبریم کې دی د تزیه شوي شکل سره نو کله چې زه او ایچ واچوم نو موږ سره به او ایچ کې واچوم زه نو ایچ آئن او ایچ آئن به ریکشن وکړي موږ سره به اوبه جوړې کړي نو ایکولیبریم به کوم خواته شفټ شي هې طرف ته به ایکولیبریم شفټ شي ما سره به تزدې شوی انډیکاتور چې دا به ډېر تولیدیږي د ده غلزت چې دی د ده غلزت به کمیږي او د انډیکاتور غلزت موږ سره چې کوم دی دو غلزت به ما سره زیاتیږي نو د الکلی غلزت چې دا زیاتیږي او د تیزاب غلزت چې دی چې کوم انډیکاتور په تیزابي شکل کې دا غلزت به ما سره کمیږي نو تر دې پورې دا حالت صورت نیسي چې ما سره قلوي شکل کې انډیکاتور 99% رسي او تیزابي شکل کې انډیکاتور چې 9% پاتې کیږي نو دوی ترمنځ توفیر که موږ واخلو نو دا څه کیږي 0.1% راځي دلته کې بیا موږ ولیکو موږ سره دا 9% دی او دا موږ سره 99% دی صحیح ده نو دا تقریبا 1/10 تقریبا 0.1% شو نو کله چې زه د 50 پر 50 دا زه بوزم مثلا 9 پلو ته او دا زه بوزم 1 پلو ته نو رنگ به په کلاره کلاره څه کیږي ابي کیږي صحیح ده او ما سره په دې حالت کې 9/90 دی کې به رنگ میکزیمم ابي ازمی ابي به ما سره رنگي نو پی ایچ موږ سره ځای کیږي پی کا ماینس لاگ 9/0.1 چې دی بې لاگ 0.1 برابر دی یو سره موږ سره صحیح ده نو اوس دې نه وروسته که ته محیط هر څومره قلوي کې نو په رنگ کې به تغییر نه راځي نو پی ایچ موږ سره مثال کیږي پی کا پلس 1 نو کله چې پی کا پلس 1 نو دا به ما سره رنگ کم غوره کوي د قلوي شکل کې قلوي شکل کې به دا رنگ غوره کوي پی از اکول ټو پی کا پلس 1 صحیح ده او دې نه وروسته که هر څومره ته مثلا د فیصدي داسې کوي چې دا فیصدي مثلا د ده داسې رسېږي
د نه بجې ته مثلا لیکې یو او دې بجې ته لیکې نه نوي نو بیا به مغه بلوک لري. نو ګټوره ساحه د انډیکاتور د ده د پیکا په خواوشا کې ده، صحیح ده؟ پیکا کې یو واحد زیات او یو واحد کم په ساحه کې ده. نو موږ دا داسې لیکلی شو چې پی ایچ دا موږ سره مثال کېږي پی کا پلس ماینس یو. نو ګټوره ساحه د انډیکاتور دا د پی ایچ د پی کا په هرې خوا کې د یو واحد په اندازه چې کېږي دا موږ سره شتون لري. یعنی که پی کا نه موږ یو قیمت زیات کو یا یو قیمت کم کو نو دغه ساحه موږ سره چې ده دا موږ سره ګټوره ده. نو که موږ داسې هم لیکلی شو که ساده ولیکو چې ایچ انډیکاتور چې نه دی ته زیات شوی انډیکاتور ته زیات شوی که د دې دواړو ایچ انډیکاتور د دې نسبت چې دی د لسو سره لس پر یو سره مساوي یا د لس پر یو څخه شی موږ سره کمی نو ما سره به تیزابي محیط زیات وي لس پر یو سره مساوي یا لس پر یو سره موږ سره غلظت د دوی زیات وي. یعنی ایچ انډیکاتور غلظت لس پر یو سره مساوي یا لس پر یو څخه زیات وي ما سره به تیزابي رنګ وي. تیزاب کې چې کوم انډیکاتور رنګ ورکوي هغه به موږ سره وي. او که د دې معکوس واخلو چې موږ سره ایچ انډیکاتور موږ سره دا یو پر لس سره څه دي مساوي دي یا یو پر لس څخه زیات دي نو بیا موږ سره بیسک کلر وي. نو فل اسید کلر دپاره یعنی چې ما سره په تیزابي کلر فل ټول نه اعظمي تیزابي رنګ وي دغه نو هغه دپاره فارمول موږ سره مثال کېږي ایچ تھری پازیټیو مثال کېږي لس کے چې موږ سره راځي لس کے او دا موږ سره تقریبا ماینس راځي لکه نو وبخ دا موږ سره څه دی ماینس دی دا موږ سره څه دی پی ایچ موږ سره مثال کېږي پی کا ماینس ون او قلوي دپاره بی پلس ون دی. قلوي دپاره څه دی خو موږ دوسې دلته ولیکو چې کلوي د پاره څه دی دا پلس ون دی. تېر ویډیو کې موږ دا موږ غلط کړی بیا پی ایچ مثال کېږي پی کا ماینس ون اعظمي شکل د پاره او بیس کلر د پاره اسری پازیټیو مثال کېږي 0.1 کې نو دین راځي پی کا ماینس ون پلس ون پی ایچ از اکول ٹو پی کا پلس ون. نو فل بیس کلر د پاره قلوي رنگ د پاره اعظمي قلوي رنگ د پاره موږ سره مثال کېږي هایډرونیم آئن کنسنټریشن مثال کېږي 0.1 کے پی ایچ موږ سره مثال کېږي پی کا پلس یو. دا موږ سکوګ نه دغه راغستې تایمول بلو د پلاره همدارنګ میتایل یلو د پاره میتایل اورنج د پاره برومو کریسول گرین. نو دا موږ سره چې دی دا د ترانزیشن ټمپریچر دی ګټور ټمپریچر دغه ترانزیشن رینج دی ګټور رینج دی چې هغه کې موږ سره انډیکاتور چې دی یو اشارې دوه نه لاندې یو اشارې دوه نه دیخوا دا موږ سره ریډي او دوه اشارې دوه نه دیخوا دا به یلو وي. د پیچ دوه اشارې اته او دوه اشارې درې دوه اشارې اته دوه اشارې نهه درې پنځه نو دې وخت کې به رنګ د ده یلو وي یا یو اشارې دوه نه دې خوا ته د به رنګ شی ریډي. صحیح ده میتایل اورنج چې دی میتایل اور میتایل یلو چې دی نو میتایل یلو میتایل یلو کوم واخلو نو د دوه اشارې نهه څلور خوا شا کې دی
پیدا او تیمول بلو کې بل پوائنٹ چې دی یعنی اغاتا او نه شارش پک دی اتا او نه شارش پک فینول فیترین کو اخلی دی پر رینج شه دی اتا شاره دری او لس دی یعنی اگر اتا شاره دری نل دی خواه دا کلر لیسی او لسو نبرا دا مونگ سرد شه دا مونگ سر ریڈی او یو دو مطلب دا دی چه تیزابی انڈیکاتور دی قلوی انڈیکاتور دی نو که مونگ واخلو مثال پا دوگا پیس مثال کی پی کا پلس ماینس یو او دو ڈیکسویشن کاسم دا فینال فی تلین دا پالس پتوان من فی نحا که دی صحیح دا نو دو یوز پل صاحب مونگ سر سو پوری اتونا لسو پوری صحیح دا یوز لاحا مونگ سر چھے لسو پوری اسنگا چھ پیس مونگ سر مثال کی گی پی کا پلس ماینس یو نو پی کا چھے منفی لاغ کا سر مثال کی گی پلس ماینس یو اور لاغ کا دو مونگ سر منفی لاغ کا دو مونگ سر نا سر مثال دے پلس ماینس چھے یو دو یوز پل رین چھے دے تو نا تر واخل سو پورے دے لسو پورے دے نو پیج کمنگ سارا اتو سارا مساوی دلتا سیدا پیج یعنی زور نو آخر تر اتو پوری یا زدہ سی ریشن چی پیج کا اتو سارا مساوی دے یا تو نو کچھ نئی نو ما سارا فینو فیترین چی دا بیرنگ گئی سیدا خوکچر تا پیج منگ سارا لسو پوری پیج منگ سارا چی لسو پوری یا د لسو نه زیات وي نو دې وخت کې به د ده رنګ شي د ده رنګ به سور وي نو د د انډیکاتور رینج چې دی د فینول فیترین دپاره اتو نه واخله تر شیشو پورې لسو پورې نو اتو نه دې خوا ته بې رنګه دی او د لسو نه دې خوا ته زموږ سره روښانه دی دا مونږ چې کوم کامن انډیکاتورونه دي ادي انډیکاتورونه دي صحیح ده نو هغه مونږ د هارس نه راغستي دي او په دې کې یو دا خوبي ده په دې جدول کې دلته مونږ سره طریقو د جوړېدو طریقه هم ښودلې ده چې دې نه باید څنګه محلول چې دی سړی جوړ کړي نو که مونږ فینول ریډ یو بل مثال واخلو فینول ریډ فینول ریډ انډیکاتور چې دی مونږ سره د هغه کا قیمت شپږ اشاریه درې لس په توان د منفي اته ده صحیح ده نو که د ده پی کا مونږ سره مثالوي شي منفي لاغ شپږ اشاریه درې لس په توان منفي درې صحیح ده او دا چې حل کې نو د ده پی کا رین چې دی دا اووه اشاریه دوه دی صحیح ده نو دو دا پا رینج شو و اشاره دو پلس ماینس یو یعنی شپاگ اشاره دو نو اخلا تر اتو اشاره دو پوری دا دا تشه شو دا دا فینول رید شو خوب حقیقت که دو دا دا رینج ده نگه تیرو ویڈیو که من دا خبر کرده واجه دا رینج لگ دا دا پا شپاگ اشاره دو نا تر اتو اشاره دو نم کم ده بلکه شپاگ اشاره سالور نا تراتو پا منس کی دی ولی زکا سترگی چی دی دی رنگ تا لگ حساسیت لری او سترگی منگ سرا دی یو رنگ پشتون که دی بل رنگ احساس چی دی دی احساس نکی دی یو رنگ پشتون که دی بل رنگ شتون احساس نکی او پا دی که مخی خمونگ ویلو چه مثلا یو پر لسو پوری مثلا دی یو رنگ سر کنسنٹریشن ون دی دو بل لس دی نو دی یو کنسنٹریشن احساس چه دی سرگی نکی
خو په دې کې موږ سره څه شی دی شپږ اشاریه درې دی یو پر شپږ اشاریه درې دی نه یو پر لس صحیح ده نو دا یو بله ستونزه ده نو موږ سره دې وجهنه د ده دغه انټروال چې دی یعنې اصولا خو د فارمولې نه مخکې شپږ اشاریه دوه نه په کار او اته اشاریه دوه پورې خو موږ سره پی ایچ دی د ده انټروال چې دی شپږ اشاریه څلور نه واخله تو پورې کوچنی شوی دی نو اوه اشاریه دوه پلس ماینس لاک شپږ اشاریه درې صحیح ده او مخکې موږ سره فارمول دا داسې و چې پی ایچ پی کا پلس ماینس ون او اصل کې داسې و چې پلس ماینس لاگ ٹینو پلس ماینس لاگ ٹینو اوس موږ سره لاگ شپږ اشاریه درې دی نو که دا موږ شپږ اشاریه درې قیمت چې دی صفر اشاریه اته دی نو که اوه اشاریه دوه نه شپږ اشاریه زه اشاریه اته لرې کوم ما سره زه یې سره جمع کوم یا منفي کوم نو دې نه راځي شپږ اشاریه څلور نه واخله تر اتو پورې میتایل اورنج کوم واخلو بیا دغه نورم چې دی ون ور فور دی چې دی ون ور فور دی ان ون ور ټن په ځای نه بلکې ون ور فور دی میتایل اورنج نو د دا ساحه موږ سره څه شوی دی انټروال رقم شوی دی نو موږ سره پی ایچ رینج چې دی د درې اشاریه یو نه واخله تر څلور اشاریه شروع څلور اشاریه شروع څلور پورې دی نو که پی ایچ موږ سره درې اشاریه یو سره بیساوي یا درې اشاریه یو نه کمی صحیح ده نو ما ته به یوازې اسیډیک فارم چې دی انډیکاتور ښکاري چې هغه ریډ دی میتایل اورنج دپاره او که چېرته پی ایچ موږ سره څلور اشاریه څلور سره مساوي یا څلور اشاریه څلور نه زیات وي نو بیا ما سره قلوي شکل ښکاري چې هغه یلو دی صحیح ده نو ما سره به رنګ چې دی د سور نه چې کله زه پی ایچ زیاتومه نو سور نه به ځي چېرته یلو ته او که پی ایچ کموم نو د یلو نه به راځي سور ته